classroom instructions aga instructions aga hidayat aga sentences che aga manga aam taur pa classrooms ki istemalo no those are called classroom instructions che classroom instructions ba panan topic e ba manga classroom instructions da go che ara manga instructions hidayat yo bal ta sanga ko lesson aur edo ta wai to me ma ta wa ke da zama khabar aur ana manga so listen to me listen to me be dwem number bani de say this word say velo ta wai this da word lafaz no mangla pakar di de english sabakuna chikam di da agena ba manga pa this use ki mang ba this use ko cha ga da english sabakuna dil ta mang ta kama jumla likli da no mangla pakar di che alfaz tis da ko ga ba jumla khala ra jolo la for example dil ta mang tari kli di che say this word da lafaz u aya no say velo ta wai this word da lafaz no say this word da lafaz u aya نو چې مونږ وای دا جمله وایا نو د ورډ په ځای به مونږ سینټینس وای نو به مونږ وای سی دیس سینټینس یو لیکل سی چې کله مونږ وای نو هغه ته مونږ ریډ وای نو به د دې سی په ځای تاسو ریډ وای ریډ دیس ورډ دا لفظ ریډ کا ریډ دیس سینټینس دا سینټینس چې کوم دی دا ریډ کا ریډ دیس پیراګراف دا پیراګراف ریډ کا نو په جمله کې الفاظ بدلوي او به د هغه نخپل سینټینسز دا غي نخپل سینټینسز جوړوي نو بیا به مطلب دې سره پریکټیس کیږي Take out a piece of paper. Take out mean nikalna, bahir nikalna. Chikala manga the bag na sishara lo no dagad par mungo take out a piece of paper. Take out lena. Manga students the way chi take out your notebooks, khpal notebooks ra wale. Take out your books. Take out the notebook. Take out your pens. Take out your books. نو ٹیک آؤٹ مین نکال نہ راغستلو تا وای بے وای چی گیو می یور پیپر گیو می یور پیپر گیو راکا می مالا یور پیپر ستا پیپر گیو می یور بوکو مالا راکا ستا کتاب نو گیو می واٹر دو پیپر پجے بسی شی واٹر بسی بے منگو چی مالا بوک راکا نو گیو می بوکو مالا پین راکا نو گیو می پین نو دا غرانګي سینټنسز به د دې په ذریعہ باندې موږ جوړو نمبر 5 چې کوم دی اوپن یور باکس اوپن یور باکس خپل باکس کولاو کوي اوپن کولاول ته یور باکس ستاسو کتابونه چې کله موږ چاته حکم کوو چاته انسټراکشنز کوو نو موږ ته وایي اوپن یور باکس خپل باکس کولاو کوي اوپن یور باکس خپل باکس کولاو کوي چې کله وته موږ وایي چې خپل نوټ بک کولاو کوي نو اوپن یور نوټ بک بیا ورته موږ وایي چې اوپن یور نوټ بک look at the picture look katalo da wai at the picture tasveer ta no look at the picture tasveer ta ugorai pa dwem zal bani mang wai chi look at the board board ta ugorai bya mang wai chi look at your box khpal kitabun ta ugorai no da garangi chikala mang cha da wai chi instructions work chi kitabun ta ugorai no look at your box khpal notebook ta ugorai no look at your notebook لوک قتل تو وای او باکس کتاب تو نو لوک ایٹ یور اون باکس خپل کتابونه تا ګوري بے نمبر 7 انسٹرکشن نمبر 7 چې کوم دی کلوز یور باکس خپل کتابونه بند کړئ کلوز یور باکس کلوز بندول تو وای اوپن کولاول تو وای کلوز بندول تو چې کله موږ کتابونه کولاو کینو موږ وای اوپن یور باکس او چې کله موږ کتابونه بند کینو بیا موږ وای کلوز یور باکس نو دا انسٹرکشنز یې پټ اوی دور رکھو پټ رکھنا ته وای کی خودلو ته وای اوی دور نو پټ اوی یور بوکس خپل کتابونه بند کړي جدای کړي دی پټ یور بوکس اوی نو د دې دوانو یو مطلب دی نو دې وجه نه مونږ وای چې په سپیکینګ کې تاسو سټرکچر ته ډیر مګورې بلکې پټ اوی یور بوکس اند پټ یور بوکس اوی دوانه چې کوم دی دوانه سینټنسز دا رائټ دی او دا دوانه سینټنسز یوز کیدلی شي په دې کې نو دا سم کلاس روم انسٹرکشنز you should try that to make sentences from these instructions.